ورځې ځان وروسته که څه هم دواړه لوري وایي چې په دغه دولس ورځو کې د دوی غونډې ادامه درلودې، غیر رسمي وې، په انفرادي شکل باندې دوه درې کسان سره کېناستل تر څو هغه دوه اختلافي موضوعاتو باندې خبرې اترې کېدلې، خو په رسمي ډول باندې دولس ورځې وروسته د دواړو ډلو د تماس د ډلو ترمنځ د تېره شپه ناسته وشوه. دغه ناسته تقریبا دوه ساعته ادامه پیدا کړله، خو بیا هم دوی یوازې په خپلو سرګندونو کې وویل د غونډې نه وروسته چې دوی دا پریکړه کړې چې دغو ناستو ته به دوی ادامه ورکوي. خو دا موږ ویلی شو چې د دوی دغه ناسته هم بې نتیجې وه، دوی کومې پریکړې ته نه دي رسېدلي په اختلافي موضوعاتو باندې، او تر اوسه پورې دواړو لوري نه دي ویلي چې آیا دوی نور بدلونه هم ورته لري او که نه. خو دغه رسمي ناسته هغه وخت لکه داسې وخت کې ترسره کېږي چې زلمی خلیلزاد دلته په دوحه کې دی، او څو ورځې که مسلسل د دواړو ټیمونو سره ناستې ترسره شولې، او هغه نه وروسته د دوی رسمي د تماس ډلو ترمنځ ناسته وشوله، خو هغه هم بې نتیجې ده. او په راتلونکي کې دوی ویلي دي چې دوی به نورې ناستې هم ولري په دوام د دغو ناستو. د تیرو نورو غونډو سره چې د اړیکو کمیټو کړي، د بیګانه غونډې توپیر څه و؟ یو خو ظاهران دا چې د خلیلزاد په موجودیت کې، دوحا کې د ده په موجودیت کې دا غونډه وشوله، او د ځینو نورو هیوادونو د استازو په منځګړتوب سره. داسې خاص توپیر یې په محتوا کې ویل شوی ده، چې څه محتوا سره او په توپیر سره دا غونډه شوې بیګانه؟ تروسه پورې اطلاعات نه دی راغلي، چې یا هم تروسه پورې رسنۍ په دې باندې نه دي آګاه شوي چې دوی نور بدلونه ورته درلودل، او که څه هم دوی په یو په دغه کوم بدلونه چې د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوي لخوا مخکې نه وړاندې شوي وو، یا هم طالبان په خپل موقف باندې ولاړ دي، آیا طالبان کوم بدل ورته لري؟ تروسه دواړو لورو څه نه دي ویلي. خو دکه موږ چې کوم د طالبانو د لوري څخه خبري، او هغوی اوس هم په خپلو دریځونو باندې ولاړ دي.